ملګرو را ورسېدو چرته ملم جبی ته را ورسېدو. دغه واورین ماحول دی، یخ یخ هواګانې دي، خسته پزاده پر سکونه ماحول دی. نو غواړو چې سو د خون رنگ شیرونه هم دغه د خپل چکر حصہ جوړ کو او د ملګرو سره د فیسبوک د پاڼې د یوټیوب د پاڼې نه شریک کو. نو ډیر خاغلی را سره ولاړ دی په دغه چکر کې، را سره ملګری دی دا سر نه د اخره پورې خپل بندارو شو. نو سو شیرونه دو دو شیرونه به وښ په کسي ز مشاهره ده، او مشاهره مو د غر سوکې لره وړي په دغه خاطر چې دا ملګری ته خوند واخلي. نو دو دو شیرونه به وایو او بیا به چې کم ده نو خپل چکر جاری ساتو. نو بیخي خواته من نږدې نوید کو دروال سی ولاړ لې او دا غنه به دو شیر اورو. نوید سی پلیز، زما د نوی نسل خدایا، زما د نوی نسل بی خونی پی کوي، خدایا زما د نوی نسل بی خونی پی کوي، بنگ د سوک نه کری لبنګ می بی خیتو بدا، او استاد بنگلو شرنګا بی خی سړی له خود وباسي، بنگلو شرنګا ستا له شرنګ می بی خیتو بدا. وا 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 ملنګ سیبو پدی واورین واورین ماحول کې هغه شیرونه مونږ ته وایي چې بی خی تاو ددی. نو نو حسې تا ته خاندما زړه می ویني ساسي، وای حسې تا ته خاندما زړه می ویني ساسي، حسې تا ته خاندما زړه می ویني ساسي، یو غم چې راسم لو منو سل په زرا پاسي. وا او خیر دې ک نور ناراضي نو دې لخه مخه راشه، خیر دې ک نور ناراضي خو دې لخه مخه راشه، یا رستا په سر مینند کلی نه وباسي. وا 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 ملنګ سی ابدا هم وای کنه چې خیر دې ک ملنګم خو کچکول مې د سرو زرو دی او هر دلته نه نسم چې تپه کرا واچو. او پاته سی برا سره ولاړ لنو، پاته سی بل ځای کې وای، پاته سی وای چې کمیډي و د انقلاب بلکړه شلګی دړه بلغاره وځي. نو پاته سی بو واورین ماحول دی، نو غواړو چې سو تاو د تاو د شیرونو را سره په یخ ماحول کې. مننه جهان صاحب، شیرونه دي چې خبر ش سمندرا قلندر برا ژوند وکړم، خبر سه سمندرا قلندر برا ژوند وکړم، اراده مې ستا سینې ته لکه جال را خوره کړې. وا ښکار په تور نقاب کې د چا جای د تندیخ کاری، ښکار په تور نقاب کې د چا جای د تندیخ کاری، رڼا په تور شپه کې سپین خلال را خوره کړې. وا پاتخ خپل صفت په زور زیر پکې ګل کړې، پاتخ خپل صفت په زور زیر پکې ګل کړې، او ستا ټوله شاعري په رومال را خوره کړې. وا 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 امین را سه ولاړ لې او په دې واورو کې تک سپین ښکاری، امین او په واورو کې تک سپین. نو خپل شیرونه برا سره امین وای امینا، زم چې په لارو سو قدم املا تلاس نیسم، ځوانه ځواني کې ستا د غم املا تلاس نیسم، آی های خدایا د امینه به ما دیو رزل نه کوله چې بیا پر یار ته قسم خرم املا تلاس نیسم. وا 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 چې سحر پاسې د کټه ګران سترګې مګي، زه چې د کټه را پاسم املا تلاس نیسم. ډیر ښه، بل یو کس را سه ولاړ لې، یقین وکا چې زه د سره نه پیژنم، خو په دې برا او په دې واورو کې بلا خلکو پیژاندو. نو ما وی چې دا به سوکي، نو ما یې راشه تیم پیژنا. تاسو به واورین ماحول لې، یخ ماحول تاوده تاوده شیرونه، چې کله چې مشاعره په اخره کې کم سړی را پاسي کنه، نو هغه اکثر د پروګرام صدرې، زه له دې پروګرام صدرو ما ستاسو د عزت را زمانه اوریدلې، مننه کاوریدلې نه وو، شاو باندې ځینی خبرې، ځینی خبرې په خپل نه کیږي، ځینی خبرې اشاري غواړي، ځینی خبرې مې لسترګو واخلا او هر خبره خو په خپل نه کیږي. یا دغه سیا بل خبره دادا چې دا پروګرام بلک د سړي خوندور کو، خیال کې مې نه خو هغه په جندم استاد چم لوی او وړو په جندم، دې زمانی ما ته وا وا غړي دي، دې زمانی چې زه تر سو په جندم، وا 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 چې د تکمیل جامع نه غوندي زه خپل زینو ارادو په جندم، چې د تکمیل جامع نه غوندي زه خپل زینو ارادو په جندم، او ستانه بغیر مې خیال کې نه ویګني ستا په شان ډیرو جنہ کو په جندم. په خدای کې څوک دې هم په جنې. نو تاسو به ډیر د کمال شیرونه وې، تاسو به چې ډیرو خلکو په جندم، حقیقت کې بلا خلکو پیژندو مونږ نه پیژندو. نو دو شیرونه وایم او بیا مشاعره را غونډو او نور چکر به وهو، چکر به ګورو چې خبرې لنډې کوګدې شوې دي، وسره نه هېرې دي مودې شوې دي، خبرې لنډې کوګدې شوې دي، وسره نه هېرې دي مودې شوې دي، ژوند تیرول دي خلک مونږ نه زده کی، زمونږ په ژوند کې تجربې شوې دي. نو دغه ژوند دی او سپه چل او سپه هنر باندې به خپلې کوو. نو راغلی یو دغه
لړۍ کې ملم جبې ته او د ژوند دغه سو لحظې مو ستاسو سره محفوظ کړې. چرته چې خاط آباد اوسئ، خپله مینه وکئ، خپله ژوند وکئ، نور خلک ژوند ته پرېږدئ.